ملګرو دوستانو معزز او محترمو زمونږ دنی قاری خطاب الدین سے د مدرسې دستار بندی همیشه شد داسې کیفیت کی وی یا خدا د اتوار پورز بی نو زمات مخکم تمولی سے بدل تر تب کی نہ کنا ما باندې سے سقالت راج نہ نو پما نو مخکم تی دو دری دستار بندی وی او رستم تی دو دری دستار بندی وی نو دی غریب همیشه دا گیله کهی چیر اتراشی او نسم تقریرو کی بس صرف اغا وقت گزاریو کی او لارشی نن بیا دا بد و نشامت او مق صورت حال دی پروگرامون دیو اللہ پاک تی دغشان دا خیر دا پروگرامون نور هم دیر کی من پی خوشحالیو هر طرف ته چې ګوري په پاکستان کې بهار بهار دی زمیندار دا په باران باندې خوشحالیږي چې با وخته بارانی دکاندار په گاک باندې خوشحالیږي چې دکان یې د گاک نه ډک وي نو دکاندار خوشحاله وي او د زمیندار میخه او غوا چې ډېر زیات پی کوي نو دی خوشحاله وي او زه چې هر طرف ته وګورم پا پاکستان کې خصوصت زمونږ په دې پښتونخوا کې نو د اتوار ورځ خو یقیني ډیره مصروفه وي خو د اتوار د ورځو نه ما سیوا هم د پټکو په صورت کې د دستار بندو په صورت کې که هغه دستار بندې د حفظ وي که د قراعت وي که د ناظري وي او که د دورې د علما کرامو راغلي یو بهار دی الحمدلله یو انقلاب دی الحمدلله دا خیر طرف تا تلیل دی الحمدلله او دا خیر او دا بهار او دا ازدیاد دا علم او دا معرفت او دا علوم شرعیه دی الله تعالی نور هم زیاد کی تاسو ډیر زیاد بختور نیکان خلک یې زمانه دا فتنو دا ډیر زیات فتنو زمانه دا دا شرف اسنو زمانہ نا صحابہ رضی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی صحابہ نجات طالبین دا نجاتو ما یوزل جمع کڑی وا تی دا اللہ نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا سو سوالو نا شوی دی بیا پا دی سوالو نا کی سو نا سوالو نا دی دین سوالو نا دی و سو نا سوالو نا دی دنیا سوالو نا دی نو دریو مواقع نا اخوا زنوم قادر شوی دان چی نو زده نفی اعلان نکم خو زنوم قادر شوی پا دی باندی چیر صحابو د دریو سوالونو د دنیا نا اخوا نور د دنیا سوالونو زه موجود کم صحابه طالبین د آخرتو طالبین د دینو طالبین د تقوو د هدایتو دا هغوی اکثر سوالات د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نا د دین متعلقو دا تقوا متعلقو دا علم متعلقو دا آخرت متعلقو دا اتباع دا سنت متعلقو یوڑا لرا لدا اللہ نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کی زمنن کی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب بر کی شعب الایمان کے علامہ بحقی رحم اللہ تشریح کرد دا حلیمی ہم دا دی حدیث حسن او حسنیت تا اشارہ کرد دا حلیمی دویم کتاب دی پر شعب الایمان کی الحلیمی الشافعی حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی صحابہ تا چتا سو پدا سے زمانہ کی ہے کہ دین سل فی صد وی و سل حسی وی و سل اجزاوی او پا غسل و اجزاو کتا سو پا نوی پی صد باندے نوی اجزاو باندے عملو کو دست نفوت شی دا عوارض دا وجنا یا دا باز علل دا وجنا نو بیا هم خوف تے و حشیت تے چھے اللہ تعالیٰ با ناراض شی الفاظ پا حدیث کی بل شادی خما دا عدب دا وجہ نبدا لکلو بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستا سو ذکر کئی زما پا امد بانی یو وخرا روان دے دا فتنو وخرا روان دے دا حب دنیا وخرا روان دے
د نبوت د روشنی او د نبوت د زمانی نه د بعد وخت را روان دی. سونه چې د زمانی د نبوت نه انسان لری کیږي، بعد لریوالی متحقق کیږي، نور د نبوت او برکات د نبوت او علم د نبوت کمیږي. حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي زما په امت یو روز را روانه ده، یو زمانه را روانه ده که دین سل فیصد وی سل اجزا وی، او په دې سلو اجزا و سلو فیصد که زما امت په لسو باندې عملو کی، او دا نوی نوی تیس دا عذر دا آزار و دا وجن ترک شی، نو بیا هم زما امید داره چې الله پاک بدا جنتیان کوي، او الله پاک په ول مغفرت ورکي، او الله به راضی کیږي. دا زمانہ د فتنې ده، دا داسې زمانہ د فتنې ده. نور قومونو دین ته شا کړې ده او سمه بالکل یې شا کړې ده. تاسو لږ د بین الاقوامي حالاتو نه ځان خبروي. عالم سړی به همیشه خيار وي، کمقل سړی عالم نشي جوړې دی. آکو جوړ شنو بیا به بس صرف یو اخون کاکاوی اخوا دی خوا بت فیض نه جاری کیگی. دما فباز و الفاظ مخ پکیگی. عالم به همیشه و خیار سڑی وی، کیس حاذق پوی یقزه به پدی کی نه موجود ای، اخوالی به پدی کی نه موجود وی، د معاشری پر نبز باندی به پویگی، د خلکو په معاملاتو باندې به پویږي. او یوازې د معاشری نبض او د خلکو معاملات نه، د هغه لحجبه د وخت مناسب سره بدلیږي، را بدلیږي. کله به د ترخې لحجې ضرورت وي نو ترخه لحجمالی، کله ناکله به د طبي مریض لا د کونینو ګولۍ ورکې، خو کله ناکله به ګورې د ترخې لحجې ضرورت نه وي، جزاک اللہ جزاک اللہ بگوری کے، یعنی نرم لجا پستلی حجا آواز او نصیحت پسورت ترحیب کے او دا ترغیب کے. دا زمانگا دا کابرین و شان را غلی دی. دا غشان با عالم سڑی دا دنیا دا معاملاتو نا چی خارجی معاملات تیزان با خبری زما پا بین الاقوامی نڑائی کی او پا بین الاقوامی برادرین کی دشمن سوگ دی، زما دی دین ته چا داسې فوکس نیولی دی، کیمره نیولی نه چې ما خرابی، زما د پټکی، زما د جماعت، زما د مدرسې، زما د مرکز د انحدام او د نقصان اراده کم کسانو کړې ده او چا کړې ده. نو ته به بین الاقوامي حالاتو باندې ځان پوهې، کم کسان چې ستا د دین او د ملک د نقصان خلق دي او کوشش کوي چې ستا ملک ته ستا دین ته نقصان ورسوي، ته به د هغوی په مخ کې لکه د غر غوندې ولاړې، ته به د هغوی په مخ کې لکه د لوی غر غوندې، د کیټو د غر غوندې ولاړې. میدان به ملا صاحب پورې بل چاله نه ورکې، میدان کې دې بل چاله ورکو. هغه کسان چې هغه بې باکه خلک دي، هغه کسان چې د هغوی په ړونو کې د علم نور نشته، هغه کسان چې هغوی د تقوا او هغوی د اخلاص خاوندان نه دي، که تا چرته میدان هغه کسانو له ورکو، او تا میدان د هغه کسانو لاس کې ورکو چې هغه ستا په علم باندې او ستا په تقوا باندې اعتبار نه کوي، او د نورو خلکو سره متلبس او د نورو خلکو سره متعلق راغلي، نو یاد ساته ستا دین ته به نقصان وي. بین الاقوامی خلق در طول دنیا پا دی بانی حیران دی چی مسلمان اوس پا دی 2020 که سنگ مسلمان پاتی شوی دی. در طول دنیا خلق عیسیان دا عیسیان پاتی ندی، عیسیان خپل دین دا عیسائیت ترکڑی دی، الہات طرف تروان دی، ملحدین دی، دا خپل حق خدای نا چی حقوی اقرار کی دا حقین هم انکار کی، د خپل هغه پیغمبر نه چې د الوهیت مرتبې ته رسولی دی عیسی علیه السلام، د هغې نه هم انکار کوي. د هغوی د شناختی کارت په خانو کې د یورپ او د امریکې او د انګلینډ او د جرمنی 40-45% داسې خلک دي
چې دا غینه تپوس کیږي ته په کوم دین باندې؟ ناغه وی زه په یو دین باندې نیمه، نه مسلمان یم او نه عیسائی ما نه یهودی ما، زما د یو دین سره هم تعلق نشته، دینونه دینونه نشته. دا 2020 ته دې کې د دین ضرورت نشته، نیکی دا حلال او دا حرام ضرورت نشته. دا د ساینس او د ټکنالوژي دور دی، او د ساینس او د ټکنالوژي په دور کې انساني عقل دونه کمال ته رسیدلی دی چې دوی الله را غورځولی دی د دوی په زعم او ګمان کې، او انسان دونه حد ته رسیدلی دی چې د الله د قوتونو ضرورت دته نشته، دی په خپل عقل باندې خیر ته رسیدیش. خو په دغه معاشرو کې چې حلال او حرام په یورپ کې ختم شو، خاندانی نظام ختم شو، د مور خور او د لور فرق ختم دی. دا د تاسو ته گپې نه لګوم، زه چې دا خبرې شروع کوم نو دا خلک وی جوړ دا مفتی صاحب لیونی شوی دی، دا خو به راپاسېدلی دی، دماغ یې کار نه کوي. قسم په الله باندې چې ګوري خاندانی نظام ختم شوی دی په یورپ کې. تاسو دې قصو باندې لږ ځان پوئ ګورې، نکاح یورپ کې ختمه شوه، دا میراث لګېدلی دی، نکاح یورپ کې ختمه شوه، زنانه ځان لا یو مرګری ساتلی بوای فرینډ وته وی، او جینکو ځان لا لکان ساتلی وی، الکانو ځان له جینکې ساتلی وی ګر فرینډ وته وی. نکاح نکاح ختم دی ګورې، حلال حرام خلا یو طرف تا، کم سسٹم د خاندانی نظام چې نهغه په یورپ کې ختم دی. دونه دونه واقعیات شوی دی چې پلارانی رکوی د بچو د میاندې پته نه لګي، او چې کله بیا جنسی تعلق قائم کی یا د هغوی په لغت سره د کوټ نکو کې، نو هغه جینۍ بیا خور وخیږي چې دا خو ستا خور راغلی دی. دا د تاسو ته ګپې نه لګوم، ستاسو الحمدللہ د دې علومو برکت دی چې په دې 2020 کې ستا خاندانی سیستم قائم او دائم راغلی دی. د دې علومو برکت دی چې ستا جماعتونه، مرکزونه، ستا خانقاونه، ستا مدارس الحمدللہ آباد راغلی دی. دا د دیوبند د مدرسو برکت دی، دا د دارالعلوم دیوبند خیر او برکت دی، دا د هغه فقیرانو چې هغه د دارالعلوم دیوبند په شکل کې راپاسېدل، قاسم نانوتی رحم الله، گنگوهی رحم الله، د هغه کابرینو د زړه هغه سوچ دی، د مولانا الیاس صاحب، د مولانا زکریا رحم الله فکر دی چې دا امت تر صحت پورې د دین سره جوړاو دی. تاسو په دې باندې شکر د الله اوباسه ګورې چې دا امت جوړاو دی د دین سره، د دوی د الله سره مینه ده، زمونږ د الله سره مینه ده، سمه مینه ده. مونږ په دې کې چا سره کمپرومایز نه کوو. کمپرومایز پېژنې کنه؟ قاری صاحب کمپرومایز پېژنې؟ کمپرومایز دې ته وایي چې جوړ توڑ چا سره نه کوو، چې جوړ توڑ به په دې کوو نه مړه، جوړ توڑ به زه تا سره د الله په ایمان باندې کوم، جوړ توڑ به زه تا سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینه باندې کوم، جوړ توڑ به زه تا سره په سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کوم، جوړ توڑ به زه تا سره په جماعت او په مدرسه او په مرکز او په خانقاه باندې کوم. داسې روز دی د دیوبندی عالمانو په جون کې په پاکستان کې رانش، داسې روز به ان شاء الله نه راځي په پاکستان کې. سو پورې چې دا غریبانان، دا مساکین سعلی کو ته وي، دا غریبانان، دا چې تاسو ته د بجلیګر مولوی صاحب خبره چیڼی مړی وایې، سو ته وایي چیڼی مړی نه دې چیڼو مړو د زور نه که خبر شوې چې د روحانیاتو په میدان کې الله دوی له څونه زور ورکړی دی. د دې چونو مونو د قدمونو د برکت نه که خبر شوې چې ستا په دې علاقه کې د دې چونو مونو د قدمونه ګرځي، ستا د علاقه قائمه ده، دائمه ده، بیماری به تی تختی، خیر و برکت په الله تعالی را نازلی. ادا د دې چونو مونو برکت راغلی دی، ادا د دې عالمانو، قاریانو، حافظانو برکت راغلی دی چې ستا د دین سره ستا تعلق شته، ستا پړه کې د دین احترام شته. ته چې کله د پټکي والا مولا صاحب ووینو نو سلام وته کې، او ته جماعت ته ډېر ښه په خوش شوق باندې راځې، دا د دې مدرسو برکت راغلی دی. ګورې زه کله نا کله خوشحاله شم، خدای ګور ډېر زیات خوشحاله شم
تاسو سوچو کې هر ځکه الحمدلله ځکه نه کړې خدای پاک دې ګړو چنیو دا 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 غنم او دا جوار دونه زیات کړي کې دا مولیان قاریان چې زیات شي وي الحمدلله حال ارزکه الحمدلله علما زیات دا انقلاب را روان دي زدا محسوسه ما چې دا را روان دي دا داس یو عجیب سیستم سره بس ده دا الله کار دي چې قاری شپ هر ځکه فارق شي نو ځل له مدرسه کولاوي او چې کله مدرسه کولاو کلنو یو سو کسان به تیرا چاپیره کیږي او چې لسو پنځو شپږ کاله تیریږي دا ټول به حافظان او قاریان وي او د دې ټولو مثال بیا د شمع او د دې ټولو مثال بیا د لاټین او د دې ټولو مثال د دې بلب راغلی وي ګوري هر کلی الحمدلله روښانه شو هر محله الحمدلله روښانه شو هغه غزیونو کې مدرسې قائم شو تاسو نه خبر چې په کومو ځایونو کې د علم او د عرفان او د مدارسو د پټکي او د دین پتم نه لګې د عوامو ته دا د دې مدرسو برکت دی دا د الله تعالی جاری او ساری وساتي ډیر وی چې دا ختمو او حکومت ډیر وی چې دا مولاري ختم شي ځکه نه کله داسې لکه بیډه به غونتي خبره کوم خپنه شي د مولا په ختمېدو باندې انګریز په لکونه شلولې ده نو دا پکې لاس راغلی دي انګریز وی زه به مولا ختموم پیرنګي وی زه به مولا ختموم تاسو غټول لکانې خو چرته سپینګیری پکې شته او ګونیشته خو سپینګیری موږ داسې سپینګیری دي چې بس د هر څه تیر راغلي دي کنه انګریز به سینو ډبوله وی زه به دین ختموم زه به اسلام ختموم زمونږ یو ډېر لوی سړی زه وایم ځکه نه کله وایم د ځوانانو ته وایم چې مونږ تاسو ته د علماو خبرې کوو دام یاد ساتئ خو مونږ به تاسو ته د دین د هغه خلکو خبرې کوو چې هغې د دین په خپلو وینو سره ټینګ کړی وګورې ښه یو زمانه وه په دې علاقې باندې نه بلکې په ټوله دنیا باندې د پیرنګیان حکومت پیرنګیانو نه مې مراد یوازې پیرنګیان نه د انګلینډ عیسایانو ته پیرنګیان وایي خو زه به تاسو ته اوس یو قصه شروع کوم لږه اوږده ده خو زمونږ دا ټول مسلمانان ملکونه دا د افرنګ یا د سامراج یا د یورپي قوتونو په لاسو کې نه راغلي زمونږ نه دې طرف ته دوه غټ غټ د مسلمانانو ملکونه دي انډونیشیا او ملیشیا وته دې طرف ته دي ما چې لاس دا د ویسټ انډیز د قبضې د لاندې راغلي ولندیزي به دې ته وي زمونږ دا علاقه چې راغلي وي دا د پیرنګي د قدمونو د لاندې ایران چې اخوا لار شي دا د روس سره راغلي په عراق باندې د انګلینډ قبضه وه په شام باندې او په لبنان باندې د فرانس قبضه وه په دې کې الله تعالی مجاهدین نوچت کړو خیسته خیسته نمونې دي په ما باندې ډېر خیسته لګي زه وایم چې یو نوم په ما باندې خیسته لګي زه وایم چې ستاسو د دماغو تم کوشي او ستاسو په دماغو کې م د هغه دا نوم یو لوی د عزت والا جوړ شي او کله ناکله دعاګانو کې یاد کړي اغه امامانو کې او مجاهدینو کې یو امام شامل داغستانی وته وی سه امام شامل داغستانی د روس خلاف سلویخ کال جنگ امام شامل کړی دی امام شامل رحم الله نه بروسیان د سیریدل د روس بچا ته به زاران وی نوم ځان سره یاد ساته سو وی وته زاری روس زاری روس زار زار زارانی روس او زارانی ماسکو به د داغستان د دې زمرینه داسې یریدل چې کله په چچنیا کې اولنی جنگون خط دې ته د کولوغ جنگ وی نوم ځان سره یاد ساته سوې کولوغ حرب الکولوغ په دې کې چچنیا والا داغستان والا یو عظیم الشان فتح او منتلا خو بیا دې الله پاک هر ځای کې رحم وکړي منافقان موجودینو زما یو خپله تجزیه ده د تاریخ یو تجزیه ده تخیمه ډیر کم موکو کې داسې شوې چې مسلمانانو جنگ د خپل قلت توجه نه یا د ضعف توجه نه بیللې دي دا زما یو تجزیه راخه همیشه چې مسلمان جنگ بیللې دي د منافق توجه نه بیللې دي ستاسو په دې هندوستان کې یو دوز مری نمونه یاد ساته ټیپو سلطان وته وي الله دې قبر د نور نډکی آیا بل زمری و سره خواته اغه پیرنګیانو راغون کله کده سپوت نه را چاپیر شو نواب سراج الدوله و تی نمونه ځان سره یاد ساته سوی نواب سراج الدوله شیر یو شیر میسور او بل شیر بنگال یو د بنگال زمریو
او یو د میسورز مریو یو دو غداران خدای پیدا کړو یو دو دین دین پیروشه پیدا شو او په اردو ادب کې دا غوی نوم نن سبا کنزل حسابیږي یو تمیر جعفر و یو بل تمیر قاسم وای نو نوم اوریدلې نه کنه یو تمیر جعفر وای بل تمیر قاسم وای د میر جعفر او د میر قاسم د لاسه دو عظیم سلطنت د بنگال او د میسور د سناګم پټم د لاړل ختم شو نوم چرته اوریدلې دي عبدالکریم المراکشی نوم یاد ساته ښه عبدالکریم المراکشی نومم چرته اوریدلې دي عبدالقادر الجزائری فرانسیان راټول شوي څه چلوکو د دې مسلمانانو سره نومم چرته اوریدلې دي مهدی السودانی نوم یاد ساته سو مهدی السودانی د خرطوم عظیم الشان جنگ شو شو امیدرمان وته وای خرطوم او امیدرمان د سودان خرطوم دارالسلطنت ته او عظیم الشان علاقه د امیدرمان وته وای د امیدرمان او د خرطوم په جنگونو کې الله فتح ورکړي ازمونګه په دې علاقو کې هم خلک را پاسېدل بس پیرنګي او یورپ والو بيدینه په دې حیران دي چې په دې 2020 کې دا څه چل دي چې مسلمان د دین سره جوړاو راغلي تاسو چې چا روان یې زه تاسو یو وړی وړی نقطې خیمه دا زه کله نا کله کوم نظم په تاسو ویم چې پوي وړی ونی نقطې ته چې کله ګاډي کې داستم نو زه کله نا کله دا د ګیرو دا بیګرو ول شمارم چې کله دا سره روان یم نو زه شمارم چې یاره د ګیرې ول سونه دی او بیګیرې ول سونه دی نو اوس بیګیرو نه مراد چې شو ګیره خري او د ګیرو نه مراد چې دا ته چا ګیری دي کدا لګه لګي دام د پګیرو کې شمارو ما ګوري ښا چې دا لګه لګي پریخي دي سره به تاسو شدت نه کوي چې بس دا خو ته پریخي دا لګه دي پریخي دا نه دا مونږ په ګیرو کې شمارو نو چې ګیری والا او بیګیری والا په لار باندې روان شي شماري کنه نو اتیا برت الحمدلله د ګیرو والا ملاویږي او دا شل بداسي چې غو بیګیرو والا راغلي داستانه معاشری خیر دی فضل او دا د غټو غټو ګیرو والا دا به ته دیرش پیسه د ملاویږي دا د پټکو والا هم د ته ملاویږي زه په زه چې ګوري نو خیسته مزیداری دینداری نورانی چې حریبتا ته الحمدلله پر خپل علاقو کې ملاوی دا ته غپ نه لګو مګول دا نورانی چې حری دا پټکی او دا ګیری په دې انداز سره دما دې الفاظو ته سوچ کوي ښا دا ګیری او دا پټکی په دې انداز سره زما خپل تحقیق دا دی چې د پښتون سړی کومه شکل او حلیه ده دا به عینه د صحابه او حلیه راغلی ده بغیر د دې واسکټونه واسکټ صحابه نه دی چولی دا غټي غټي صدرې نه دي تاسو معنی یو سړی رسو اسه نه چې خپه جی رانا عمر المختار څوک عمر المختار عمر المختار نو چلته ریدلې دي عظیم الشان مجاهد دا برقی او د طرابلس د پاره چې تا له کومه قرباني درکړې ده نوم یا ساته برقا او طرابلس لیبیا او جبل الاحزر دا د هغه د وینو د هغه د مرګرو د وینو نه صرف راته راغلی خو ایټلی ته سر نو کس کړي چې زه به ایټلی ته سر کته کم دا دغه خلکو خیر دی د عربو به اوسه پورې داسې غټې غټې سادرې وي تاسو چرته د عمر المختار تصویر راواړوې نو عمر المختار سپینګیری دی او بیا ایټلی والا والا پانسی ور کړی و غدارانو خراب کړیو رسی و تا چولی ده خوزما پشان تیو غط ده پختنو گنتی سادر والی ده ستاسو ده پختنو ده شکل و ده صورتون ندی زم صحابه تا نه رسا مازنه چه گوری وی چه مبتی شب قرآن صحابه جور کلا خوستاسو ده شکلون و صورتون الحمدلله ده ده کتاس و پندامنتلیست و مسلمانان و مشکلون ندی چه بنیاد پرست توی من پریمانی شکر گواست تاسو را دینه نیه خبر چې په نور ملکونو کې څه جنجالونه دي مولوی صاحب کو د ترکو د حالاتونو خبر شوي کو د مصر د حالاتونو خبر شوي کو د عراق د حالاتونو خبر شوي بلکې ترک او عراق او مصر خو تا نه لري دي ته په جاړې خپل غمو جاړه کنه کتر اسلام آباد د حالاتونو خبر شوي او ته د لاهور د حالاتونو خبر شوي اته را کراچی دا غبرونډو د بربونډو کنجورو نه خبر شوې نو تا نه بیا نیویارک او تا نه بیا لاس انجلس او تا نه بیا لندن ریګي ولې دا یاد ساته ښا شکر وباسه په دې خپل علاقو باندې چې تاسو د علم او د تقوا او د مدارس او د طالبان او د پټکو د ګیرو په دې
علاقو کی او ماحول کی او سے داد اللہ د نعمتونو نلوی نعمت راغلی خو ما سوچ بیا کو چر دی سو جرا غلی دا دری وجہ درنو می دیو بندا غلی دی کہ درنو می دیو بند نو کنا او دا دیو بند اکابرینو دا اخلاص نو دا سعی نو نو تاسو سوچو کہ زمون دا مدارس دا ولی جوړ دی خدا دیو بند یو شاخونه دی برکات تی کړه کچرتا دارالعلوم دیوبند نو نو په هندوستان کې یعنی هند پاکستان هندوستان افغانستان بلکی عمومی دنیا کې بډیر جات نقصان د دین شو دا د دې علماء د دیوبند للہیت تیر خو یو عجیب للہیت خدای الله پاک ور کړی دا راته ځګه خپل لگا مخه زه چې کله نه کنه د عالمانو د دیوبند تذکره شروع کوم بس اتفاقی کار دی زما دی رتا عبدالمعبود مولوی صاحب غطا تنه لگا زما دی رتا نور شروع شي ول زه چې کله تذکره شروع کوم د علماء د دیوبند دا علماء د دیوبند اغلی لحیت ته چوغورو دا علماء د دیوبند هغه علوم ته چوغورو چې الله پاک کوم علوم ورکړي دي اپ کوم اخلاص سره پاک کوم لحیت سره پاک کوم فخر او مسکنوالی سره په دې قوم کې نه تقسیم کړي دي قسم په الله باندې بیا مې قسم په الله وی بیا مې قسم په الله وی چې په الحال په موجوده دنیا کې د علماء د دیوبند په شانتي د نیکه خلق ماته ته دي زوکر سره الحمدلله نه ملاوي دا راته ځګه خپل لګو قسم مې راته خپل چې د عالمانو د دیوبند په شانتي کسان د علماء د دیوبند د علوم او د لهیت او خلق دا د دنیا په دې سر باندې نشته تاسو ټول غوري دا غي بچي دا خپل پلار نه مګوري نه پرمانی نه کوي زوی چې دا پلار نه کله نه پرمانی کوي نو پلار وته یو عجیب لفظ وایي حامیم دال سو وي وته وی لکه غوري ته زما زوی نه ته زما په دې لار باندې نه زی الکه ته خو زما نه نه پیدا حرامي یو خلک ورته سو وي حرامي نو مونږ غوري دا خپل روحاني آبا او اجداد او پاس ساتو دا غوی چې کوم نظریات دی دا غوی چې کوم للہیت دی دا غوی چې کوم سعی دا دا غوی چې کوم منډه دا غوی چې په میدان کې ودرېدل بغیر د نفسانیت نه نفسانیت پکې نه نو بغیر د نفسانیت نه چې په میدان کې ودرېدل نو احقاق ته حق به کوي ابطال د باطل به کوي نفسانیت بنو دا یو خبر یاد کاته ګوري اوس مونږ هم کو خو مونږ کې کله ناکله نفسانیت راشي نفسانیت دی ته ویل کیږي چې جاه پسندی جاه پسندی خو پیژنې کړه الا دا سونه غټ مولای مزه آیا خو چې موږ ته د ادب او القاب مو وي نه نه د ادب او القاب د وجه نه یو سیلابی راغلی یو بوډه وی چا ته ویل چې لا خطو لیکه وی رسنه پاره خطو لیکه ما وی را حالات مې ډیر زیات خراب راغلی دي خطر لولیکه چې حکومت ته زلګ درخواست وکما اگر منشی کا قسم منشیان وی کنا وی کله نا کله سم مبالغه کی اگر شروع واش ولوی دا بوده داسې دا دا داسې خواره دا دا داسې زیړه دا داسې غر کدا دا داسې پر کرو کور یلا پروت دی دا داسې شه ابوره و توی بچیو شه خراته لګ اول لسی لیکلی دی امونشی کا کاچ و تکل اول است بوده په جڑا شو وی بشه ما تا خپل پته نه راغلی چې زما دا حالات دون زیات خراب راغلی دی ز سپو یم چې ز دون زیات خراب یم دا خره چې تا ما ته پته ولګولا نو کله نا کله ادب القاب خی خیر دی دا د ادب العالمي او مونږ به نو خوشاله ګو تاسو دې الله پاک بیا هم برکت حضرت مولانا ابو الحسن ندوی ته یو ځل داسې جلسې ته خاطو هغه سړی راو لګی هغه سم ادب القاب ورک شرا پاسی دو دیر کل جملی ویلا وی آپ کے لیے تو جائز ہے لیکن میرے لیے جائز نہیں ہے لما پتی خبر پیش میں کرتی آپ کے لیے تو جائز ہے چی تی وین استارا پر جائز دی زکا چی تو سونا مدح کیا دخ پلو مرگورو استازان و دو علماء مدح کوا تالا اللہ خواہ خیر در کی آپ کے لیے تو جائز ہے لیکن میرے لیے جائز نہیں مگر چیزیں اور ہم لوگ ہمارے پر ادا مناسب نہیں دی راغلے بہر حال اللہ دے دا مدرسہ شاد و آباد ساتھی اور دا شروع نافتن نے اللہ تعالیٰ پا امان کی منگو ساتھی اور بس پل تعلق کو جم دے موقع مڑو ما بس یو سو نصیحت نے تو کم دے انسان سے پتہ لگی یو خدا دم طول دین الحمد للہ اسلام دین دے دا اسلام نہ خواہ دے خوانو شتلے ہو گیا پا اسلام کے بین شاء پا حنفیت باندھی اسو دا حنفیہ صدا اللہ دا طرف منزل مذہب نہ دی راغلی خدا زمونږ دا اکابرین و دا علم
یو نچور راغلی دی. او بیا د حنفیت نه رستو به ان شاء الله موږ په دیوبندیت کې اوسو. د دیوبندیت چې څونه شاخونه دي ګوره هغې سره به ټچ کېږي. ښه زمولیانو او قاریانو تاسو ته دا جوړې نیسم ګورې خفه کېږي ما نه مه ګورې. ښه زه تاسو ته دا جوړې نیسم چې په منځ کې به اختلاف نه کوي ګورې. تاسو طالبان به ګورې مجاهدینو پسې ملنډې نه واخې. تاسو طالبان به ګورې تبلیغیانو صاحبانو پسې ملنډې نه واخې. تاسو د افریقې د حالاتو نه خبر دی چې دین کم ځای ته ورسېد او چا ورسو؟ د کینیا د سومالیا د ایتوپیا ځنګلونو کې دین چا ورسو؟ بیا مجاهدینو تبلیغیانو ته به مې هم ګورې چې تاسو به هم د قاریانو عالمانو طالبانو پاس ساتې. ستاسو په منځ کې چې جوړ موجود وي نو دښمن به تاسو نه ګورې لرې لرې ځي. چې تاسو په خپل منځ کې توړ پیدا کړو د توړ د وجې نه به شیطان هم خوشحالېږي او د شیطان سره غټ دښمن چې هغه سامراج دی او د دې وطن دښمنان دي زمونږ هغې به خوشحالېږي. نو شیطان به خفه کوي او که خوشحالوې به وایې که نه خفه کوې به که نه حاجي صاحب شیطان به خوشحالي او که خفه کوې به خفه کوې به شیطان له بړه چې څونه ښکلې جمله دي وي د یو لاکو روپو جمله دي وي شیطان له بړه چې د دین دښمن له بړه چې نو شیطان او د دین دښمن له چړه چې نو جوړ به پیدا کړي. دا کابرین زمونږ څه وي جوړ پیدا کړي او چې تا څونه جوړ پیدا کړي د دین کار به جاري او ساري وي او چې تور د پیدا کړي د تور د وجې نه کار نه کیږي. هر شی د تور د وجې نه خرابي په دې لاسونو ستاسو دا ګړې وي دا عامې ګړې دي کې خپل خار میکینزم دی دا تاویږي را تاویږي دی کې یو پوټې غوندې شګه راواله د دې نوکونو په سر باندې راواله او واچوه او دا ډکنه پې نه بنده که دا به بندیږي ځکه رکاوټ پیدا شو تور پیدا شو. کله چې تور او رکاوټ پیدا شي د دین کار بندیږي. دا د الفت کار دی دا د محبت کار دی. په وخت دا جهاد کې به ګرمي کې خو په خپل منځ کې چې ستا ورور وي او ستا ملګري وي داسې نرمي به کې چې د ریښمو نه به زیاته نرمي کې علی به کار چلیږي. نفسانیت په ځان کې نه راولې کبر به ځان کې نه راولې تصنو به ځان کې نه راولې د ملګري عزت به کې اکرام مسلم به کې د علما اکرام به کې د سپینګیرو قدر به کې دا ټول کارونه چې راځي شي بستا دا ویړه به پار وي. او که دې کې یو کار هم خراب شو نو بیا کار خرابیږي. الله دې موږ د کار د خرابېدو نه په امان کې وساتي. مولانا عبدالمعبود صاحب زمونږ ډېر ښه ملګری دی مشرم دی د مټې نه راغلی دی او ښه فصیح او بلیغ دی فصاحت او بلاغت والا الله ورکړی دی. تاسو ټول به انشاءالله د هغه بیان اورئ او عمل به م پرې کوې او دا زمونږ د دیوبندي عقایدو ملګري دوستان دي دوی چې څه وي انشاءالله دا حق راغلی وي. وصلی الله علی